لار دې ژوند ژوندې لار د بقای د پتیارو کې نور خدای د پتیارو کې نور خدای لار دې ژوند ژوندې لار د بقای د پتیارو کې روح تازه کیگی مناوی شیطان شی تورو تیارو کی هر تارو خان شی سپین دی پیغام دی سپین رنگ نمائی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. دمنا الراديو خاغلو أوريدنكو د اسلام د سپینې لار د خپرونې ډېرو قدرمنو مینهوالو خویندو ورونو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا د الله عز وجل په فضل او احسان او خصوصي انعام د نوي خپرونې وخت را ورسېد، د اسلام د سپینې لار خپرونه چې هغه هم د نبوي احادیثو د ګل غنچه کتاب احادیث الاحکام بلوغ المرام شریف څخه تقدیمیږي. الله دې وکړي چې تاسو د خپلو راډیوګانو تر څنګ متوجه په ادب او احترام سره ناست یاستئ او د نبوي احادیثو د اورېدو نه خوند اخلئ او خپل ایمان په هغې باندې برابروئ. زموږ دعا ده چې ستاسو دغه سمع او اورېدنه د الله ستاسو د ایمان د زیادت سبب کی او زموږ د پاره د هم الله ذخیره په عقبا کې وګرځوي. د لوی الله عز وجل په مدد باندې په بلوغ المرام کتاب کې دویم کتاب کتاب الصلات هم شروع کړی او په لومړي باب کې چې مواقیت الصلات او د لمونځونو د وختونو په رابطه باندې مو احادیث ژباړل او شرحه کول مو ورسېدلو یو سلو څلور دیرشتم لمبر حدیث ته. الرافع بن خدیج رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اصبحوا بالصبح فانه اعظم لاجوركم، أخرجه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وأخرجه أحمد وابن حبان والحديث صحيح الترمذي وابن حبان وهو حسن إسنادا. رافع بن خديج رضي الله تعالى عنه روايت ده فرماي چې رسول أكرم صلى الله عليه وسلم فرماي لي دي اصبحوا بالصبح فانه اعظم لاجوركم، د سهار لمونز خبرنا کی ادا کی چې دا ستاسو د اجرونو د پاره ډیرون کده. د احادیث په نور کتابونو کې مدس صیغه هم راغله ده چې اسفروا بالفجر فانه اعظم للاجر، تاسو سبا ثابت کئ چې سبا را ختلی دی، د سبا د را ختونه د مخه و نه درېږئ، پرېږدئ چې سبا ښه معلوم شي بیا تاسو ودرېږئ. په تیرو مبارکو احادیثو کې یادونه د دې خبرې وشوله چې ی مؤمنانو د وخت تاسو د سهار په لمونځ باندې ودرېږئ،
دا مبارک حدیث بیا د تیر او احادیث برخلاف په دې معنی دلالت کوي چې تاسو په پورا رڼا کې چې خروشنایی او رڼایی خورشی د سار جمع ادا کړی. ظاهرا د دواړو احادیثو په منځ کې تعارض او تناقض معلومیږي، لیکن چې کله موږ د دین قاموس ته ورشو او د فقهاو او محدثینو او د دین پوهانو سره دا مطلب شریک کو، نو وبمومو چې امام طحاوی حنفی رحمت الله تعالی علیه، امام ابن القیم الجوزیه رحمه الله، علامه عبدالحی لکنوی حنفی رحمت الله تعالی علیه او دی تورتا نور علماء کرام فرمای چې مطلب دا ده چې د سبا د لمونځ قراءت دونه وجود کړی شي چې په تورتمی کې ملا امام ودرېږي، خو چې کله شپېته آیت او سل آیت باندې دا امامتی ورکوي لکه په وړاندې احادیثو کې راغله، ځکه د سهار جمع د ټولو جمو نه اوږده ده، نو بیا به پورا رڼایي خوره شوي وي چې هر سړی به د څنګ ملګری پیژني. د ابو سعید انصاری رضی الله عنه حدیث چې په بخاری مسلم کې راغلی دی، په هغې کې صراحتا داسې راغلی دی چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم د سهار جمع په ډیر اول وخت کې ودروله او بل کرت یې په رڼا کې ودروله، لیکن د دې نه وروستو بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سهار ټول لمونځونه په تورتمی کې ادا کړي دي چې منتها به سهار ثابت شو چې سبا راختلی دی، نو بیا به نبی کریم صلی الله علیه وسلم په غلس او تیاره کې په تورتمی کې په دغه مانځه باندې ودرېده او چې رڼایي به په کوڅو کې په خورېدو وه، نو د نبی صلی الله علیه وسلم لمونځ به پوره شوی و. اوس هم توفیق او تطبیق د دواړو احادیثو ترمنځ همدقسې دی. لمثلتو مثلا د سهار په پنځو بجو باندې داسې یو فرض مثال دی، آزان وشي او وخت داخل شي، په پنځو بجو او شلو دقیقو باندې جمع ودرېږي، د پنځویشتو او شلو دقیقو په تیرېدو سره په کم شپږ بجې یا شل کم شپږ بجې د الله په توفیق سره به د شپې د سهار توروالی ختم شوی وي او د سهار رڼایي به خوره شوی وي، په ټولو احادیثو به عمل راشي، هم به جمع د وخته ودرېږي او هم به د جمع د سلام ګرځولو په محال دونه رڼایي خوره شوي وي چې هر سړی به د څنګ ملګری پیژني. په دې په باره کې زموږ سفارش او نصیحت او وعظ ټولو مسلمانانو ته دا دی چې یو مؤمنانو یو خو د سهار د جمع قراءتونه اوږده کوي، ذکر رسول کریم صلی الله علیه وسلم د شپېتو او د سلو آیتو په اندازه باندې قراءت لستلی دی د سهار په لمونځ کې، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم قراءت ډیر دمه او په حوصله سره و، چې سړی اندازه لګی نو کم څه کم دغو نه سل آیته چې لولې دا څلوېښت دقیقې په بر کې نیسي، څلوېښتو دقیقو کې دا لمونځ نه پوره کیږي، نو ته بیا ګوره چې د سهار د سنتو نه وروسته او د یو اندازې وخت تېرېدو نه وروسته جمع ودرول او بیا څلوېښت دقیقې جمع اوږدول په خپله رڼایي ته خبره وزي او که نه وزي. د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په زمانې کې د هیڅ صحابي نه دا نه ده ثابته شوې چې هغوی به د سهار جمع له محال ودروله چې به په ځمکه باندې تور میږی او سور میږی سره جلا شول. یا سبحان الله،
د نبی صلی الله علیه و سلم جمع په داغ څخه وخت و درېدل چې خاو کین لاس باندې معلومېدل دون به تورتم سړی به نه پوهېد چې تر څنګه مې څوک ولاړ دی چې په لکونو ځله د میږي نه غټ انسان دی هغه به نه پېژندلی کېده بیا به وروسته وپېژندلی شه چې دا خو فلان دی دا چې موږ په ان اعطیناک الکوثر د سار جمع ورکو او هغه هم د لمر د راختو نه شل دقیقې مخکې موږ جمع ودرو په مختصرو صورتونو باندې جمع ورکو نو موږ ټول فضایل او ثوابونه د لاسه نه ورکړه او د اوړي او د ژمي جمع د سهار باید یو شانې د وخته ودرېږي. یو سلو پنځه دیرشتم لمبر حدیث ته ورسېدو. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وروايه ابو هريره رضي الله عنه زني جن النبي صلى الله عليه وسلم قال بشك النبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمى لي من ادرك من الصبح ركعه قبل ان تطلع الشمس فقد ادرك الصبح سوک چی د سهار په جمع باندې ودرېد د سهار په لمونځ باندې ودرېد یو رکات یې مخکې وکړه دوهم رکات چې کون المر راوخوت نو د ادا وکړل او دا مونځ یې ادا دی قضا نه ده. من ادرک من الصبح رکعتن چا چې راونیو د صباح یو رکات دل مر درا خاتون مخ کی ادا ک قبل ان تطلع الشمس مخ کی درا خار کی دو دل مر فقد ادرک الصبح بل رکات دور سر مل گرے کی نو دو ونیو د سحر لمونز. ومن ادرک رکعتا من العصر او چا چرا ونیو یو رکات د مازیگر قبل ان تغرب الشمس مخ کی دل مر پر وتونا فقد ادرک العصر نو دو د ماز دیگر چې یو رکات یې راونیو او بیا لمر پرېوت نو د ده دا مونځ ادا دی دا قضا نه دی. متفق علیه د بخاري مسلم حدیث دی. ولی مسلم عن عائشة رضی الله تعالی عنها او صحیح مسلم کې د ام المؤمنین بی بی عائشة رضی الله عنها څخه روایت دی نحوه دغسې وقال وای سجدة بدل رکعتا د رکعتن په ځای باندې د سجدې لفظ راغلی دی خو قال والسجدة انما هي الرکعة د سجدې نه مراد رکعت دی. آیا داسې کیدی شي چې یو انسان هغه د سهار لمونځ یو رکعت د لمر ختو نه مخکې وکړي او دویم د لمر ختو په مهال آیا دونه ناوخته کول د لمونځ به جایز وي؟ دا د ضرورت په اساس لکه یو انسان دی د اپریشن نه د نشې نه راوګرځېد او دغو نه وخت پاتې دی تیمم یې ووهه او لمر پرې راوخوت یو رکات یې کړی دی په بل رکات کې فلمر راوخوت یا اوده د انسان او رابیدار شه او زر زر یې اودس کاوه چې د یو رکات پوره کړه نو د واره پسې لمر راوخوت نو د ده دا لمونځ ادا دی دې ته قضا نه شي ویلی. یو سلو شپږ دیرشتم لمبر حدیث راوی الحدیث سعد بن مالک بن سنان ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه دی قال دی وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ما د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی دی چې ویلی لا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس نشتا نوافل منزنا رست د سهار د منزنا ترسو المر نيراخ كارشوه ولا صلاة بعد العصر ونفلون نكيگ د مازيگر نرستا حتى تغيب الشمس ترديج المر پناش. حديث متفق عليه ده بخاري مسلم كي د یو صحابي څخه نقل دی ولفظ المسلم او د مسلم الفاظ دا سیدی لا صلاة بعد صلاة الفجر د سار د فرض د مانځه نه وروسته نور نوافل نه کیږي د سهار اذان چې وشي نو بنده مسلمان به سنتو کې او د هغې نه وروسته به په فرضو باندې ودرېږي او د سهار د اذانه نه وروسته نفل بندیږي تر دې چې
لمر راوخی جوغهم یو نیزد و نیزی و چتراش. وله مسلم كعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه سي مسلم كد عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه تخرود ثلاث ساعات دريت منداسو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن موغ النبي كريم صلى الله عليه وسلم دل منزننا فديك بندولو چه پدا غدريو مكروح وقتونو كتاس النوافل مكوي وعن نقبر فيهن موتانا او ددي چخي هم منا كولو چه موغ پدا غوخ كي پا قبرونو كي مري وسپارو يعني مري خاخو دري مكروح وقتونا كم دي زواب حين تطلع الشمس بازغة فهغ محال چلمر خکارا وازح راخيجي حتى ترتفع صبرك ترديج وچتراشي وحين يقوم قائم الظهيرة او فهغ محال ماني چد غرمي تکن دا غرمش يو هرشي پخفل زي ودريجي يعني سور هم پخفل زي باند ودريجي حتى تزول الشمس تر دی چرا کوک شیل مر پا مخد دوبی دو بانده وحین تتضیف الشمس للغروب او درم مکروح و خغده چل مر مخد دوبی دو کشی. والحکم الثانی عند الشافعی رحمه الله تعالی من حدیث ابی هریره بسند ضعیف دویم خبره چی مراد دویم خبرنا د عقبه رضی الله تعالی عنہ کې د ټکن د غرمې مسأله ده. هغه په نیز د امام شافعی رحمت الله علیه یو حدیث څخه مستنبط شوی ده چې سند یې ضعیف ده او په هغه کې راځي الا یوم الجمعه مگر د جمعې په ورځ مکروه وخت نشته. وکذلی ابی داود عن ابی قتاده نحوه همداراز په ابو داود کې د ابو قتاده انصاری رضی الله تعالی عنہ څخه همدا ثابته ده. د ویلې شوی ټول روایت خلاصه مطلب به داسې را جوړ کو چې په دریو وختونو کې په کار نه ده چې بنده مسلمان هغه په نپلو باندې ودرېږي. یو چې لمر راخیجي د راختو په مهال د لس دولس دقیقې صبر وکړي. بل چې لمر پنا کیږي نو په دغه وخت کې د په لمونځ باندې نه ودرېږي او جنازه دې هم نه کوي. بل چې ټکن د غرمه شي او لمر د اسمان نیمې برخې ته راورسېږي چې نور د ډوبېدو په طرف باندې حرکت شروع کوي یعنی د نیم اسمان نه اوړي. نو دا درې اوقات مکروه داسې دي چې په دې کې نوافل لمونځونه نشي کېدلی. خو ځان به په دې باندې سره قانع او پوه کړو که چېرته د چا څخه لمونځ هیر شوی وي یا یو ظالم یې لمونځ ته نه پرېږدي یا اوده پاتې شوی او دی راپاڅېږي او ځان چې تیاروي نو دغه مکرو وخت داخل شوی وي. لکه سهار مهال انسان اوده وي چې دی په چټکۍ باندې اودس کوي او په جانماز ودرېږي نو لمر په راختو کې نو دلته مکروه وخت عام مخصوص البعض دی په دا معنا سره چې بل چاته جواز نشته خو دغه انسان چې تر دغه وخت یې هڅه کوله چې راپاڅېږي راپانڅېده اوس چې ځان تیارو تر دغه مکروه وخته راورسېده دا د خپل لمونځ ادا کړي. په دې مکروه وخت کې د لمونځ ادا کړي کراهت د درې واړو اوقاتو په خپل ځای باندې دی او د دې نه څه حالات مستثنا او بیل دي چې علما کرام په دې معنی د مانه ښه پوهېږي نو هغې ته زواتو سبب لمونځونه ویلی شي. یا لکه دا یو روایت کې راځي چې یو سړی تهجدو په نیت باندې ویتر پرېږدي چې زه به بتوفیق الله عز وجل د شپې راپاڅېږم تهجد به کوم بیا به ویتر کوم پی خدای چې دی راجګ نشي او دی ملازان را پاڅېږي دی خپل اودس کوي د اودس نه چې راځي او خپل مصلا ته را رسېږي او په جانماز ودرېږي نو دی اول خپل ویتر وکړي هغه ویتر چې پرېښي وو
او بیا دی روست د سهار سنتو کې او بیا دی د پرزو بندو بس را ورس. دغه مکروه وخت د نور المنزونو د پار مکروه او خو ذات سبب چې متر منز د سبب د وجنه دنه قضا شوی او د اغه کول جائز دی. یو سړی دی اغه نظر ومنه چې الله که په ما پلانی خوشحالی راغله زه به پوراً اودس کوم او ستا د رضا په خاطر باندې به پوراً ودرېږم. چې کله ده ته خبر کیږي دی په اوداسه دی لیکن لمر غوټه کیږي او پنا کیږي نو د نظر منلی و او د دنه د نظر وخت تیریږي نو دا د خپل نظر پوره کې په مکروه وخت دی الله ته ودرېږي د ده د پاره په دې باره کې اجازت شته او دا هم عام مخصوص البعض نصوص شو. یا یو انسان دی چې هغه کوښښ کوي چې په مړي کې رسم او رواج ونکي او مړی وشه او ډیر زر زر هغه د غسل ویسته او د هغې دپاره کفن دفن تیار شه خو چې کله جنازه ودرېږي یولس نیمې بجې مکروه وخت دی نو دا د جنازه نه ایساروي ده خو مکروه وخت نه معطله کوله د ده حرس دا و چې د دې وخت نه مخکې خپل مړی دفن کړي لیکن چې اوس د مړی ساتلی نه دی او تر دغه وخت یې په چټکۍ سره را ورسو اوس دې په مکروه وخت په هغې باندې جنازه وکړي او دغه کراهت د عذر د کبله نه پورته دی او د ده د جنازې لمونځ صحیح دی. موږ د خپلو مؤمنانو خویندو ورونو ذهنونه په دې باره کې قانع کړه چې په دریو وختونو کې په نپلو باندې مه ودرېږئ لیکن که د ضرورت په اساس باندې بله چاره نه وه او دغه دریو وختونو ته لمونځونه راټول شو بیا یې مرسته کوه ځکه په ژوند باندې باور نه دی پکار. همداراز د تحیۃ المسجد صورت هم مستثنا دی په دا معنا سره چې یو انسان دی او هغه جومات ته ونوته په داسې حال کې چې د ماښام اذان ته دوه درې دقیقې څلور دقیقې پاتې دي دا کولی شي چې د جومات شکرانې لمونځ په دغه مکروه وخت کې ادا کړي. دا کراهت د ده په باره کې پورته شوی دی ورته اجازت دی چې د سبب د وجه نه چې هغه جومات ته داخلېدل دي. په دې حدیث باندې عمل له چې اذا جاء احدکم المسجد فلا یجلس حتى یصلی رکعتین چې کله هم په تاسو کې یو څوک مسجد شریف ته راشي نو تر هغې دې نه کینی چې دوه رکعته لمونځ نه وي کړی. یا بلال رضی الله تعالی عنه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته ویل بلال چې کله هم الله جنت ته بوتلی مه نو ستا د خپو کشاری مې اورېدلی دی کوم یو عمل دی په اعمالو کې د امیدونو نه ډېر ډک دی چې ته تمدارې چې الله به په هغې باندې بخلی وی یا رسول الله چې څه وخت مې هم کله اودس تازه کړی دی فوراً مې په هغې باندې دوه رکعته لمونځ کړی دی. شکرانه د اوداسه بلال رضی الله تعالی عنه ادا کړی ده او مکروه او غیر مکروه وخت یې نه دی کتلی. دا و دې ته ورته دلایل چې بنده مسلمان په دقیقه توګه راټول کې او د انصاف په نظر ورته وګوري نو به ورته څرګنده شي چې د مکروه وختونو څخه ځینې حالات بیل او مستثنا دي چې په هغه حالاتو کې جایز ده چې بنده مسلمان ځینې لمونځونه ادا کړي. خو مسلمانانو وروڼو دا مسئلې زیاتره په اجتهاد پورې اړه لري او طرفینو ته نصوص او دلایل د طرفینو سره موجود دي. په داسې مسائلو کې مؤمنانو خویندو وروڼو علماو او طلاب العلم او د دین پوهانو او د دین مینانو دسه مسلې د چا د تکفیر او د تفسیق او د تبدیع سبب مګر زوی دا موي چې پلانې بدعتی دی په دې وخت کې لمونځ کوي پلانې مشرک دی په دې وخت کې لمونځ کوي په دې مکروه وخت کې لمونځ نه کیږي یو بل ته کافر او مبتدع او ګناهګار نسبت خنه ده
دا مسألة اجتهادي دي، ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. دا هرچا يو نظروي اغا پخبل نظر باند رواني تاسو نیکيو تا مخاو کري. الله دي طول مؤمنانو تا توفيق دا دي نصيب کی چه پا اختلافي مسائلو کی دا اعتدال او دا سمون او دا انصاف او دا حق لارا پا طول لارو باند راجح وگني، او دا مسائل د اسلامي امت د فرقه بندي او د ډله بازي او د تکفير سبب نه ګرځي، او د امت د تقسيم سبب نه ګرځي، بلکې علمي قناعت وړاندې کی او نه خبره مسلمانان د دين نه خبردار شي. کوم مسائل ونه چېړو بیان نکو نو لا بیا هم اسلامي امت راتړون کون پاتې شي. چه او سپور خلقو چکوله او ستاسو نوی قرآن و نوی حدیث راوله، نوی بخاری و نوی مشکاتم راوله، دا خبری زنما نما مومنانو ورونو دین تخصص تا ضرورت لري. دین علماء متخصصین، فقها، محدثین، روشن فکر مؤمنان اغب تحلیل دا مسائلو کی، او عوام مسلمانان با ده غوی تابیداری که ده قرآن و سنت پراناکی، پا دی سر با پا اسلامی امت که ده اتفاق و اتحاد فضا آغا جاری پاتی کیگی، او ده فرق بنده او دلبازه مخنیوه با کی دیشی. خوک هر سره ده زور چه خکار و آخلی او خپل اجتهادی نظر و فقهی نظر پا بل بانده تحملوی او د بل عمل تنا روا وای، الله تب چه جواب وای پا اغا ورز بانده چه ده زورور زورور نا لوی زورور با الله عز و جل، ده حاکمان و احکم الحاکمین ذات با الله رب العالمین، ایا پا اغا ورز بانده بسره زور استعمال کرده شی، ایا ده جبر پای سلیبا پا خلکو بانده اومن لیشی، ایا ده چا چالاکی با ده الله پا حضور کی وچل لیشی. نا والله چه طول جب با ده الله پا مقابل کی گونگی وی، او طول غگون با ده قیامت ده کلنگ ده وجنا کانوی، او طول زلون با پرا پیداوی، او ده مست خبری دا کاواک خبری با بیا ده الله عز و جل پا مخ کی هیچ سوک نشی کوله. الله فرمای وعنت الوجوه للحی القیوم، جوندی و زورور ذات تا بدا طول مخود بیا تسلیم وی، چه حل تا اللہ تا تسلیمی و تکوینن باید دل تا تشریعن رب العالمین تا تسلیم شو، او حق تا حق وی و او اجتهادی مسائلو که دا انصاف لار ونیسو، دلیل باند ثابت مسئله رد نکو، او دا چا فقهی نظر تا دا گمراهی نسبتو نکو. پا دی با دی اسلامی امت جوڑ پاتی کیگی، اتفاق بے نصیب کیگی، او کچر تا مگ سیاسی اتفاقونو او دا منافقانا انداز اتفاق دا وجنا چی فروعی مسئلے کتا و فروعی مسئلے پورتا دا بازار گرمی موکڑا، هیچ با پلاس باندرانشی او نبا مؤمنانو تا قناعت ورکو، نور با هم دا اختلافاتو ورتا لمن ووهو. الله دي طولو تا انصاب نصب كاندي. وصلو او درشتم لمبر حديث چه صحيح حديث ده، وعن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه روايط ده جبير بن مطعم رضي الله عنه زني قال ده وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول اكرم صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي، يا بني عبد مناف، ايه پا قرشیانو بنو هاشمو که دا عبد مناب کورنی خلکا چه تاسو سر واک دا زمزم، واک دا کیلی، واک دا باب الكعبه، او واکو ندر سر دی، ای مومن طبقی اولادی دا عبد مناب، لا تمنعو احدا طواف به هذا البيت، لطواف هیچ سوک هیچ کلا د بیت الله د طواف نه من نه کوي، وصلا او چ منځونه کوي د مانځنه من نه کوي، حیته ساعت شاء من لیل نو نهار، په هر وخت کې که د شپې وي او که د ورځې وي،
نسوك د تواف بن كي تواف مكروه نده نسوك د المنزل څخه بن كي په کعبه کې مكروه وخت نشته په بيت الله الحرام کې هیڅ څوک د نوافلنا بن نکړي. رواه الخمسة مسند احمد ترمذي ابو داود او نسائي بن ماجه دا حديث نقل کړی دی او حافظ ابن حبان ورته صحيح ویل دی. حديث ابو داود کې یو زرو اتسو څلور نوي او همدارنګه اتسو اترش پیته په ترمذي کې په نسائي کې 2928 لمبر په ابن ماجه کې یو زرو 2450 مسند احمد څلورم جن اتيوم مخ او په ابن حبان کې چې الاحسان في ترتيب ابن حبان كي دريم جيل شپاكسل ويختم مخ يوزور 1550 لمبر حديث ده. حديث معنى ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم قرشيان بنو هاشم او پا بنو هاشم كي خبلا نزديك عبد مناف كوراني چي البته پا دغ زمانه كي بير طول مؤمنانو خو نصب دغشانتو هغوی مخاطبین کړه ورته ویل پام کوي چې شپوی او کورز هر وخت کې له دوو کارونو نه په حرم د مکه مکرمه کې د بیت الله شریف په خوا کې څوک د توافونو نه او د منځونو نه مننه کوي. د حدیث چې صحیح دی او علما ورته صحیح ویلی دی او شپږو کتابونو د احادیثو راخیستی دی چې حوالی مونږ ذکر کړي صراحتن پا دی خبر باندی دلالت کوی چه مکم و کرمکی پا بیت الله الحرام که هر وقت نوافل جایز دی و مکروه وقت پا نور دنیا کشتا خو پا مکم و کرمکی پا بیت الله الحرام که پا کعبه شریفه که مکروه وقت نشتا. نو لحاظا هغه چوک چه هر وقت لطواب فارغ شی هغه کوله شی چه هغه فوراً د تواف دو رکات ادا کی ولو که د مازیګر نه وروستی ولو که د لمر د راختو نه مخکې وي ولو که په ټکنده غرمه کې وي ځکه نبوي اعلان په پاکه مبارکه خوله د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دغسې راغی چې هیڅکله هم په بیت الله الحرام او په کعبه شریفه کې زما کورنۍ څوک د مانځه نه مننه کوي او څوک د تواف څخه منع نکړی. د دین نور واضح دلیل چرته کېدی شي چې موږ وایو چې په ټوله دنیا کې ممانعت راغلی دی صحیح دی حتی په مدینه منوره کې درې مکروه وختونه معلوم دي خو په بیت الله الحرام کعبه شریفه کې عام مخصوص البعض شو. دا حدیث د هغې حدیث دپاره خاص کوونکی شه چې دلته هیڅ ډول پابندي نشته. لهذا الله ته شکایت دی د هغه دیندارو مسلمانانو خلکو د لاسه نه چې هغه وایي چې چې د تواب دوه رکاته کې صبر وکه وسې مه کوه وخت مکروه دی. ورته ووایه چې د نبي صلی الله علیه وسلم د فرمودې مطابق خو مکروه وخت په مکه مکرمه کې نشته. ولې د ځانه نه په دین کې پیوندونه لګي او په دې حدیث باندې سترګې پټوي؟ که علم د سره نه وي د مانې زده کړه. که در سره یې ولې په عمل نه کوي؟ د الله بنده او خلکو ته تشویشونه وراچوي چې دا وختونه مکروه دي او په دې وختونو کې تاسو د تواف شکرانه لمونځ مه کوئ بلکې خامخای کولی شي او دا مبارک حدیث ورباندې واضحه دلیل دی. بتوفيق الله تعالى يوصل اتدرشتم لمبر حديث چه دارو قطني روايط ده اول جل دو سوا نهش پیتم حديث شاز ده هارون بن سفيان پك زعيف ده و بگورو چه حديث که سوائي. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يوصل اتدرشتم لمبر حديث ده عبدالله ابن عمر رضي الله تعالى عنهما تخي روايط ده چه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال بشك نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائلي دي الشفق الحمرة مراد شفقنا چه پر روايته كرازي سروال ده كنارو ده اسمان مراد ده ده دار قطني ده روايت شاز ده او هارون بن سفيان اهغا مجهول ده. امام ابن خزيمة ده حديث صحيح بلل ده ونور علماء وموقوب بلل ده
موقوف دي ابن عمر رضي الله تعالى عنه ثابت ده لهذا مسألة ثابتة شو لنف مرفوع رواية باندي او غدا ده ده ما خام شفق نمراد اغسر والي ده كنارو ده اسمان ده ده المر ده بقايا ده اثارات ده وجنا فديسرا بإذن الله تعالى ده دي وزاحته شو چکل په دخته بیابانو د دریا په غاړه کې یا څوک چې په جاز کې سفر کوي او هغه د لمر ډوبېده مطالعه کوي ورته ګوري هله د ماښام وخت ختمیږي چې د کنارې د اسمان نه سورخي ختمه شي د دریاب د غاړې نه سورخي د لمر هغه ختمه شي همدارنګې که دخته بیابانی د دخت د اخر برخه نه چې لمر لا وختي پنا شوی دی او سرخی باقی ده نو د ماښام وخت باقی دی چې کله سرخی ختمه شوله او بیا پسې لږ اندازه سپینوالی او بیا زر توروالی شروع شو نو د ماخوستن وخت بیا داخلیږي. د منار راډیو ښاغلو درنو اوریدونکو د خپل علم مطابقم ستاسو د ښېګڼې په منظور باندې همدغو نه درس درلوده چې مو وړاندې که که موږ سهوه شوي د خپلې سهوې بخنه اولا د الله نه غواړو بیا د مخلوق نه او که مو حق ویلي را سره پاتې شئ او عمل په دې روایاتو باندې وکئ. اله العالمین دې زموږ او ستاسو د هیواد مستقبل د خیر او امن او برکت مستقبل وګرځئ او دا ناکر دی دی رب العالمین د منځه یوسي امن امان عفت او عافیت حیا دی الله د ټول ولس نصیب کی او د قرآن او حدیث نظام او قانون او مسائل او وعظونه دی رب العالمین په ټوله دنیا باندې خواره کی امین یا رب العالمین. 3.1 منار افم.